زموږ موضوع دی خوشحال بابا اورنګزیب د تر مابین څه داوا و څه جګړه و څه خوابدای وي هغه دا وي چې پر ټیکس باندې وي ښه فیګر نوټوي د یوسفزیانو ټیکس هم خوشحال بابا ټولاوي یوسفزیانو نه ورکاوي نو یوسفزیان چې وو هغه ګورمنټ یې نه منلی نو خوشحال بابا د یوسفزیانو ټیکس هم بخپله ټولاوي او یوسفزیانو سرکار منلی نه ورکاوي نه چې کله دوی کې یو سړی پیدا سو بیا هغه ورلی و باچا ته شاهجهان ته د هغه و مصر زوی داراشکو ته چې موږ ته د خپلې علاقې راداري راکړه نو به موږ سرکار ومنو نو په دغه بنیاد باندې بیا سرکار دا جګړې جوړې شوې اورنګزیب باچا سو دا باچی ختم شو شاهجهان داراشکو مړ سول یو داراشکو خو نوګس اورنګزیب مړ کړي شاهجهان یې وجیل ته واچاو پلار یې وي ای بیا ورور مړ یې کړي نو اورنګزیب لونی باچا سو اورنګزیب ته دا خلک بیا ورغل چې د دوی کورنۍ جګړې ختم شوې په دا کې به کلونه تر سوي یوسفزیان بیا ورغل چې موږ ته دا لاره وښیه دا لار راکړه دا راداري ټیکس راکړه موږ د خپلې سیمې کلکشن په خپله کوو موږ یې بل چاته نه ورکو خټوکو ته نه ورکو نو اورنګزیب ورته وویل صحیح دي دا خبره صحیح ده بیا سرکار منی یې غولو نو سرکار د منلو دپاره چې کوم سړی ما ټاکلی دی هغه ډېر زورور دی هغه بیا له موږ سره جنګ کوي دغه سړی شو نو څه په وکړم بس دا ګرفتار کړه څو شپې په جیل کښېنوه په خپله به دا خبره په واړو نو یې د ملاقات پر بانه راوغوښتئ په جیل یې چخ کړي خوشحال بابا ښه د پېښور ګورنر راوغوښتئ چې راسله ما سره ملاقات وکړه هغه وایي د سرکار سړی بس وای تاړی دیلی ته بوت په دیلی کې څو میاشتې کم شپږ کاله تړلی و پخوانی باچان دي بس دا نسته بس کښېنه نو شپږ کاله چې دا سړی تړلی دی وجه یې دا ده اوس خو وجه در معلومه شوه بیا چې دی راوځي د ده ذهن بدلیږي په جیل کې د ده د یوسفزیانو سره د کلونو بدی وي بدی ختم سي د ده کورنۍ هم اورنګزیب آرډر وکړي چې د ده کورنۍ هم ګرفتاره کړه اورنګزیب آرډر سي چې وي ورسه د خوشحال کورنۍ هم ونیسي هغه څوک ورته وایي په دربار کې د ده کورنۍ ډېره غټه ده د خوشحال بابا شپېته زویان اکړ د بیرام څلوروي زویانو دا ګرد هره بلا د غونو نو بیا هغه حکم وکړي چې دا ګرد ګرفتار کړي رایولي له دغه ویرې څخه د عمرونو بدي یې د ورسره یوسفزیان د خوشحال کورنۍ دورې ولاړ سي پناه وړل یوسفزیانو ته ښه خوشحال بابا په جیل کې وي نو ډېر حیران چې دا څنګه کیسه یعنی زما پلار او نیکه چې چا راوځلي دي زما زویان هغه له ورسي د عمرونو بدیان او پناه وړلي او یوسفزیان پناه هم ورکړي او سرکار ته یې زیاتې تل موږ نه سي بیولی پښتونوالو ورسره وکړي چې زما کور ته راغلی دي زیاته لاس به هم نه وړي ښه نو خوشحال بابا دلته ډېر بدل سي چې راوځ بیا د یوسفزیانو خلاف جنګ نه کوي چې یاره زما کور ته پناه ورکړه به زه روغ ورسره کوم ښه زه چې چا تړلی یم برنا که له هغه سره بیې سپینوم هغه اورنګزیب وي نو د اورنګزیب په جیل کې چې د ده کم ژوند دی له جیله پس د ده کم ژوند دی هغه شعرونه هغه تاسو ته په خپله